السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او نن تاسو زمونږ یو ډېر ښایسته بل بنډار به ګورئ او په دې بنډار کې باید ستاسو زړه ډېر کېږي چې باید برخه واخلئ او هغې دپاره تاسو کولی شئ چې د بنډار کوم فیسبوک پاڼه دلته ولاړ شئ خپل کمنټونه او خپلې پوښتنې له موږ سره هلته شریکې کړئ او دا هم کولی شئ چې د بنډار کوم ایمیل اډرس ته لاړ شئ هلته د ایمیل د لارې موږ ته خپلې پوښتنې راولېږئ خپلې څه ورته وایي چې نظر راولېږئ د نن بنډار په باره کې او داسې په دې ننني بنډار کې تاسو هم برخه واخلئ ښه او د انسټاګرام اکاونټ هم لري بنډار زموږ دا خپرونه تاسو کولی شئ هلته لاړ شئ او موږ ته خپل نظر پوښتنې راولېږئ او خپرونه کې شاملو نن تاسو به که تللي د بنډار فیسبوک پاڼې ته که نه یې تللي نو اوس لاړ شئ ځکه زه تاسو ته نه یم چې نن زما میلمانه څوک دي تاسو لاړ شئ وګورئ چې نن دوه هغه کوم شخصیتونه دي چې نن په دې خپرونه کې میلمانه دي او تر هغې پورې زه ځمه د اشپزخانې خواته او ګورو چې یلدا جانه نن مونږ او تاسو ته څه خواړه تیاروي زموږ او ستاسو میلمنو ته چه خواړه تیاری سلام یلدا جان سلام نجیب جان قند خوب هستی تیار یک سلام گرم به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین ما امشب یک ماهی داشی در نظر گرفتیم دوستای عزیز براتان طرز تهیهش بگویم و ما اینجا ماهی داریم ماهی لخسته ماهی را پیش همراه سیر ماست و یک عدد تخم مرغ ماهی را اخته کردیم و مساله کباب دیگه نمک چینایی است مساله کباب است زردچوبه است مرچ سیاه کمک خب ایران دایی انداختی یا پسان باز؟ نه انداختیم اخته کردیم چقدر وقت پیش باید اخته کنیم؟ یک ساعت پیش 1.5 ساعت پیش هم میتونن عزیزا که اخته کنن ماهی لخک است بسیار یک چیز نازک است و زود دمو چیز مواد به مغز خود جذب میکنه و زود نرم میشه اگر زیاد 2-3-4 ساعت پیش هیچ کدام فرق کنه مشکل فقط خوب میشه سرش پلاستیک بگیرن اگه یک ساعت پیش هم میشه اگه شو میشه که اخته کنن در فریزر پلاستیک چی به چه خاطر بگیرن؟ به خاطر از اینکه بازمی بوی سیر در یخچال میپیچه ایره اگه در یخچال بانن سرش بسته نکنه بوی سیر هوا ضرورت نیست که در یخچال بانه ضرورت نیست خب بازم که میشه که یک شو از سرش تیشه و بازم ضرورت میشه که در یخچال بانه اگه در سر زیر پلاستیک نگیرن باز در یخچال بانن بازم بوی سیر بوی مساله بسته یخچال میگیره باز دیگه غذا را خراب میکنه اوکی دا داشی مای کنه بله داشی مای نن یلا جان موږ تاسو ته تیاری راځي چې وګورو چې د پڅورو پوکی جوړي داشی مایان لازمه مواد لقه مایی 1 کیلو 280 افغانی کچالو 1 دانه 15 افغانی رومی بانجان 15 دانه 12 افغانی اوگه 1 غوزه 10 افغانی هګۍ 3 دانه 21 افغانی مستی 1 قطعی 50 افغانی بادرنگ 4 دانه 10 افغانی مرچ و مساله د ضرورت وړ گفتی کچالو هست کچالو هم است باز دوستای عزیز ایره که داشت گرفتیم ما ظرف داشت چرب میکنیم ایره خب ما پیش از پیش اخته کردیم ایره که وقت ظرف داشت چرب کردیم ما ایره میمونیم در روش قرار میتیم روغن یعنی مندازیم که میچسبه کمک بعد از ما اینجا کچالو داریم کچالو را پوست میکنیم و حلقای باریک باریک برش میکنیم باز زمین مساله ازی گدودش میکنیم مساله که از خود از این مونده باز او را هم در روی ماهی قرار میتیم 1-2 دانه مرچ تازه رو توته میکنیم قرار میتیم 1-2 تا بانجان رو همچنان باز ایره ما داداش میمونیم درجه داشتانه در 100 درجه که بانین باز از پشت موش یکش ببینین که سرخ شده بود به دلتان شده بود میتونین که باز بیرو کنین همراه نان گرم نوش جان کنین واه ډیر ښه او کداره ته وایي چې څومره وخت کې جوړیږي دا یعنی چقدر وقت میگیره؟ نه آفرین نمیخواستم بفهمیدی یا نه دوستای عزیز شاید در ظرف 1 ساعت 20 دقیقه نظر داشت بانین و آماده میشه دیگه خلاص و نوش جان میکنی؟ نوش جانش صحیح بله ها اوس زما د بنډار انسټاګرام خواته او هغلته موږ ته یو خورکۍ لیلوما نومیږي لیلوما هغې موږ ته کمنټ یو میسج را لیږلی ده سلام نجیبه جانې زه په امریکا کې یم او 6 کاله کېږي چې مسافره یم او خپل وطن پسې ډېره خفه شوې یم خو زه زیات مشکلات لرم نو ځکه افغانستان ته نشم تللی ستاسو خپرونه په ډېر شوق سره ګورم زما سلامونه ټول افغانستان ته ورسوئ وعلیکم سلام او خدای دې زموږ وطن کې سوله راولي خو سوله به هله راځي چې موږ تاسو سولې ته آماده اوسېږو آماده ځکه نه اوسېږو چې موږ تاسو خو یو بل وخت ګریوان نه رانیولي
څوک خوشحاله نشو لیدلی، څوک په ښه کار نشو لیدلی، خپله څه کولی نشو، بل نه پرېږدو مخې ته. دغه مشکلات چې موږ لږ حل شي که نه، نو بیا به خدای هم په موږ رحم وکړي، کنی ډیره سخته ده. سلام گرم خود را خدمت شما نجیبا جان و یلدا جان بر شما و همکارا با شما هم سلام گفتن. با جمع بگین و علیکم سلام. و علیکم سلام. تشکر. خب بیا وی چه خوشحال هستم که تلویزیون ما مثل شما مجری خوب با استعداد داره. از برنامه شما بسیار لذت میبریم، همچنان از خنده های زیبای شما شاد باشین همیشه. شیلا کاکر هستم از سویدن. شیلا جان تشکر، بخیر باشی، ډیر زیاته مننه از سویدن. همدې سره زو د دمې خواته، دمې نه وروسته چې تاسو راځئ له خیره سره بیا به له موږ سره زموږ میلمانه هم وي. دمه یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره. بلې زما سره زما ګران درون مېلمه په خپرونه کې ناست دی چې زه ډېر وخت په تمه ولم، ځکه چې زما نه هغه ورځ نه هېرېږي چې کله ما د هغه ویډیو وکتل او پوسټرونه مې وکتل په سوشل میډیا کې او خبره شوم چې دی زخمي شوی ده. نو زه یوازې نه وم، ټول افغانان چې هغه یوازې په افغانستان کې نه چې هر ځای کې هغه ډېر ودردېدل، زمونږ د دې قهرمان سره ډیر زیات ودردېدل. هغه چې هر څوک او ډیر خفم شولو چې موږ څنګه بخیل او بد خلک لرو په دې خپل هیواد کې، او دغه بخیل خلک لرو او دغه بخیلۍ د وجې نه موږ هیواد هم نه جوړیږي، ځکه چې نور څوک خو پرېږده، نو قهرمان هم د خپل هیواد نه پرېږدو په قلاره باندې. ما سره ناست دی، زه ډېر په ویاړ هغې ته شراغلاس وایم. ولی جان هوتک ستړی مه شئ. ډېره مننه. سلامونه تا ته، ځانګړي سلامونه. خدای دې تل خوشحال لرم. واقعا زه تل وایم ستا استعداد د ستایلو وړ ده. بیا سلام ټول افغانانو ته. خدای دې وکړي چې افغانستان کې تلپاتې سوله راشي. آمین آمین. ولی یاد دې شي چې په شفاخانه کې یو زه راغلم، بیخي ښه. نو ولی ما ته ویلې چې نجیبې خدای دې بیا زموږ لیدل دلته اوداسې نه کوي. بلکل. صحیح ده. نو ما ورته یم آمین، خدای دې وکړي. او نن خوشحاله یم چې شکر د روغ جوړ تر تازه دې وینم په خپرونه کې، او نن به نو خپرونه کې خاندو، کیسې به هم کوو. خو اول دا راته وایه چې نامخدا د صحت دې باید موږ ټولو ته وایي چې اوس څنګه دی، هند ته هم تللی وې که نه، نو څنګه دې ټسټونه دې د خیر سره کلیر دي، صحت دې کوم ته رسېدلی؟ انشاءالله بیخي دې لپاره چې زه بیا فایټ وکړم، زموږ فایټونه خو ډېر سخته دي. دې لپاره مې د راتلونکي یعنې لس کلونو کې زه فایټ کوم، انشاءالله بیا به دغه مشکلات ماته نه پیدا کېږي. ځان مې ډېر ښه آماده کړم. نو ډاکټر درته ویل چې ته فایټ کولی شي له خیر سره؟ فایټ کولی شي، خو موږ ته یو وړکۍ دمه یا 2 میاشتې یا 3 میاشتې به دا نیسي. نه، 1 میاشت 2 میاشتې نه، زما د خوا نه باید یو کال 2 دمه واخلي تقریبا د ډاکټر نجیبې د خوا نه. صحیح ده. نو وروسته هغې نه بیا ژمنه کوم چې بیا به د افغانانو په شونډو مسکا راولم. دا به زما ژمنه وي انشاءالله. انشاءالله له خیره. افغانان تاسو سره ډېره مینه لري، دا به تا په هغه ورځو کې هم کتلي او ستا دشمنانو به هم کتلي، او سخت به شرمنده یي چې دا موږ څه غوښتل خدای، ځکه چې خدای چې چاته عزت ورکوي که نه، نو هغه هېڅوک نشي اخیستی، سخت به شرمنده یي. څه افغانانو نه موږ یو ویډیو ریکارډ کړی چې تا سره ډېره مینه لري، راځئ چې ویګورو. سمه ده. احمد ولی اوتک که یکی از قهرمان‌های خوب کشور ما هستند، از به امید موفقیت‌های هرچی بیشترشان که مسابقه کنند و جوانان رو بیارن به سپورت. احمد ولی اوتک چې د افغانستان د ورزش لپاره یو الګو ده. زه د په موجودیت باندې افتخار کوم او له ټولو ورزشکاران نه غواړم چې د احمد ولی اوتک په رقم باندې خپل کرکټر جوړ کړي او د هغه غوندې د افغانستان ته افتخارات کموي. احمد ولی اوتک قهرمان مبارزات آزاد افتخار افغانستان هستند. دوستشان داریم با امید پیروزیشان. ولی اوتک یکی از بکسرها و فایترهای بسیار خوب میباشه که دارای اخلاق خوب و کردار خوب میباشه و ما یکی از علاقمندش هستم و پیروزی چه بیشترشون در عرصه ورزش از خداوند متعال میخوایم. ولی اوتک هغه مینوال ما او ولی اوتک ما ډېر ښه سیږي او هغه ملي قهرمان ده. افتخار ماستی. ډېره مننه. زه دا وایم چې
زه دوی د مینې تل قرضدار یم، پړولی یم. نور خدای دې ماته دا وس راکړي چې د دوی مینه بېرته زه ادا کړم. او تا همیشه زمونږ د ټولو افغانانو مینې ځواب ورکړی چې کله هم ته تللی مسابقې ته او ګټلی ده او د افغانستان بیرغ دې په خپلو اوږو اچولی ده، نو دغه هغه ځواب دی زمونږ د ټولو د مینې چې تا همیشه ورکړی. انشاءالله بیا به یې هم ورکړی له خیره سره. اوس نو راځو لږ ډېر جدي خبرې وشوې، اوس نو راځو د یو لوبې خواته. هغه لوبه داسې ده چې زه به ستا نه پوښتنه کوم او ته ماته و او نه جواب به د دې ترافیک صحیح ده، جواب و یا نه. صحیح ده؟ تیارې؟ آماده له خیره سره؟ بله. ها غواړې چې خارج کې پناه واخلې؟ نه نه صحیح ده. ښه فرزانه ناز ډېر زر ګپ خوري؟ ښه افغانستان کې بخیلي ډېره ده. چاته دې اوسه پورې قیمتي تحفه ورکړې چې اوسه پورې پرې خفه یې چې لایقت یې نه درلوده؟ نه نه ولې ورته کنجوسه ده؟ څنګه هغسې کنجوسه ده چې ډبر هم چاته نه ورکوي چې سر پرې مات کړي. ښه صحیح ده. او بیا هم اوهو کله چې شفاخانه کې وې او خلک د پوښتنې ته راتلې، نجیبه یوازینۍ هغه کس چې کله درغله پوښتنې ته، نو ستا روحیه ډېره ښه شوه ورسره؟ تا ته ډېره نه رښتیا که دروغ هسې زما پورې صحیح خبره وایه. دا یې ماته ویلي وو که نه، دا یې ماته ویلي چې ستا په راتګ به ډېر روحیه د ما وي چې دا پوښتنه لږ ځان خو م پروموټ ښه صحیح ده. ولي هوتک په 2019 کال کې په خپله خوښه واده کوي؟ اوکې دا خپرونه وګورئ ښه دغه رازم د هغه څوک دی هغه رازم نن په دې خپرونه کې موږ افشا کوو. ولي هوتک دې خپرونې ته د فرزانه ناز د وجې راغلی. د دې نه پوه شئ ښه صحیح ده. ولی جان څنګه وه لوبه خوښه دې شوه؟ پوښتنې لږې سختې وې. یو دانه سخته وه چې تحفه مې چاته نه ورکړې. هغه دې رښتیا وویله که نه؟ صحیح ده. فرزانه جان خوش آمدید خوش آمدید. ولی قرار بود مرا بیا از خانه بگیره. سک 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 چطور خوش این چیز هم گناه که رحمه تو میکنم. میبینی ما منتظر تو بودم قرار بود بیای مرا بگیری از خانه. یعنی چی؟ یعنی چی؟ یعنی کار بسیار خوب کرد که دایی بانه خود دامادی که ما دا امروز بندار باشی. بفرمایین پلیز جنگ نکنین بزنیش که مویش خراب شوه. من منتظر از ای و اینجا شیشته و اینجا شیشته و بالشم پس جور کنین. بالش جور نزل. فرزانه جان کجا می رفتین تنها مرا نمی برین؟ حتما نان خوردن شاید برات قصه کرده باشه قدر دیگه. شما چی میکردین؟ قصه داشتین حتما دیگه. حتما براتون گفت گپای راز نیاز ولی حتما نمیزنن. نه گیم بود از ما. نه گیم نبود حتما گفته. نه نگفتیم. حتما گفت نگفتی. خودت بگو. خود از ما کدا شرمنده کش می یعنی چی؟ یعنی ما باید بشرمم تو نه. چطور؟ طرف بریک میریم اینمی گپ راز نیاز چی از برای ما بگوین کجا می رفتین؟ با تشویش شدم با خدا. اوکی بگیم بعد از وقفه. بعد از وقفه نی مالی 1 دقیقه وقت زیاد گرفتیم از ترانسمیشن. باید برای ما بگوین. مهربانی. نه خودت بگو. براستی میشرمم. قرار بود که ما ولی جان دوزی کنیم؟ نه خدا نکنه. قرار بود که ما ولی جان یک جای بریم انتحاری کنیم؟ نه خود چی؟ قرار بود که بگو دیگه حالا عزیز یادش از یادم رفت. من میشرمم تو بگو. نه ما میشرمم. خیلی بگو یار. ما فکر میکنیم میرفتیم که یک سالون بکنیم. یک سالون چی؟ سالون نو دایلاگ خودت است. ساز بی کبھی بہت. بله یالدا چی خو دا خبره ده. این خبره سالون ته رسیدلی او تا ماته نه دی ویلي؟
ما چه رقم خور خونده بودیم؟ ما خبر نداریم که تو سالون بک میکنی. اول حکم است، اول باید ما برم از این خانه. این سایکو مویای ما سفید شده. من اینجا ششته هستم، این رفته سالون بک کرده. من گفتم اردویتان کار دارم، اردویتان. این تو هیچ نبود، تو چوب باش، ملامت هستی. یعنی من هیچ نزن. تو چطور سالون بک کردی؟ چطور؟ سالون این قرار دنیا آروسی کرد. من ماندم. برین وقفه بگیرین. وقفه بگیرین. یواره بیا شراغلاس خبرونه بندارله نجیبه سره. خب عالی ما میشنم اینمی جرمه که شما میکنین با دان خود زخوان جرم نیست. مصرف ما میکنم. دکتر آجاد گپ نمیزنه. سنگین باش. گپ نزنه. مصرف ما میکنم سالون ما میکنم. مصرف ما که سالون دا بوکی. خا دا خبری دی دا سالون و مصرف دوار دا چیش سالون برای چی بک میکنی؟ آفرین سواله جواب بده. خودت میگه. خودم چیزی کس دجرم. آفرین ولی خودی ورته ویل. سالون نه ولی میگه. ولی میگه نه. من میخوام از ولی بشنوم. بله ها. عروسی. چرا؟ چی شد؟ چی شد؟ هر کسی که در برنامه عروسی میکنه نبزن. ما به چه خاطر قمی کم کردم یا ویدیو مجبور میکنم. به چه خاطر؟ چیز گفتنی داری؟ به چه خاطر میه؟ وعده کرده بودی که تازی ها؟ تو های چیز که بفهمم. فکر کنم که نجیبه جان ولی جان همراه خودتان وعده کرده بود. وعده که ما سرم؟ نه خوش نشو. I mean promise. وعده promise. وعده ای خدایم مال یو خسته خواهن را که در طول را نوسوزی. بله آمین. آمین سم آمینو که دستی کم آمینه فرزانی کنی آمینو که آمین. در دینا پاده لگه چطور دلی دلش نمیشه آمین بگه. آمین بگو سعید. آمین یا رب. فرزانه که رفتی بازی برنامه را میبینی خب باز میکنکش میکنی من فهمیدم. فرزانه جان آهنگ قرصکت ویدیوش مقبول، آدیوش مقبول، خودت مقبول، کالایت مقبول. برای ما بگو اینمی آهنگ در کجا ویدیوش جور کردین و کمپوزش کی بود و مثلا میوزیکش کی جور کرده بود؟ آهنگ قرصک آدیوش خب آقا صاحب جور کرده کسی که اکثر آهنگای جاویدجان شریفه همکاری میکنه از تمام هنرمنداره و شعرش هم از لالا سرگار برادر ظفرجان جاوید است. بسیار خوب. و در قسمت آدیوی از آهنگ خود ظفر جاویدان بسیار کمک کرده مرا و ویدیوش کلش بسیار مقبوله. ویدیوش بگزادکه که چون در تاشکند است همه اکه میگه دادان ما میشته اونا ساخته بگزاد پرودکشن. واقعا زحمت زیاد کشیده ما دیدیم و نگفته نمانه که ما هم زیاد زحمت کشیدم در ویدیوش که مقبول معلوم شوی. چون که چیزا نمیفهمیدم تمام کارهایی که در آهنگ صورت گرفت اگر نقش خودم بود اگر از دخترها بود اگر دایرکت بود با اشاره بود مثل گنگا و برشان اشاره میکردم که باید انتشار چون من زبان نمیفهمیدم و اونا انگلیس زیاد نمیفهمیدن و بسیار با مشکل اونا رو میفهمم. اوکی ما که ازبکستان رفتم اونجا یک مشکل است که مردم زیاد انگلیسی رو نمیفهمن. یک چیز بود دیگه او زحمت زیاد اصل ما کشیدیم. ولی یک گیم بازی میکنیم زود آقا آلای گیم افتی خب گرنگن دوستای از این وارس بگیر خوب چپ شوین. اوکی طرف جواب ها یا نه فرزانه جان میفهمه به خاطر که میفهمه دیگه. خب آماده لخیر سره کله دی دروغ ویلی و گیره شوی پکی گیر آمدی؟ نه
اوکی اوکی نه خونجا نبود. وی ساری. نه نه هیچ وقت دروغگیر نبودی. ایقا چی هستی؟ سترانگ هستی. خب با خودت بسیار توفی قیمتی آمده؟ واو. خب بسیار زود اعتماد میکنی. یا اگزکتلی اینمی من وقت گوشایش کش میکنم ده اینمی گپ. همیشه مگم گپ من گوش نمیکنه. از کار کرده چکر زیاد خوش داری؟ نو. خب صبح که از خواب میخیزی سوشل میدیا را چک میکنی. آلین کار. یس می تو. کار اول مازمم. خب بیا هم وقتی که سر نفر سر کدام کس قار میشی باز چتش نشان میدی؟ چتش؟ چت. خب سعید. خب حافظ محمدی بهترین نطاق افغانستان است. خب نجیب حافظ همرازت است؟ اوکی. فرزانه ناز همراه دوستان مشوره میکنه ولی بشنو خب که جوابش چی است. مشوره میکنه و کار دل خود میکنه. نه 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 نه. یا خوب مشوره کوي ټولو سره کنه به اخر کې چې ګوري بیا هغه کار یې کړی چې کوم یې زړه وایي کنه. متاسفانه این فکر روسی رفته بیچاره. یک دیگه سوال. ولی جانه زیاد دوست داری؟ بزودی د 2019 اونمو گپ که سوال که ما کرده بودم 2019 اوکی. بخیر میکنین عروسی. عروسی میکنین. narrow minded dirty minded people. ما عروسی میگفتم چی فکر کردین شما برای خدا؟ اشتکا برین شما دم بگیرین. برین شما برین بازی را مال سر نجیبه میکنن که نجیبه تو سوال میکنه. 2019 نزدیک است امروز. خوش آمدید. فرزانه جان چی فکر میکنی یک روز اما تو ما کتی لالای خودت یعنی کتیش آمده باشم در جای ما باشی چی سوالات این برنامه رو ما پیش میبرم باز وقت ما یک چی؟ گوینده می باشم. اولی سوال چی می باشه؟ از ما از لالایت کی میکنی؟ لالایت تو پیش از پیش لالا نخوان سر ما و بیچاره را. یعنی اونجا؟ فرزانه اونجا؟ اونمو گپ هندی است؟ سالی عادی گردی. نه اولین سوال ما می باشه که تو کجا بدی؟ خاک در سرت دی قدیر کدی آمدی لالای تا پرسان میکنی؟ لالای من میگم نه چرا قدیر عروسی کردی؟ اونمو ما منتظری هستم. خب رپید فایر لوبه ده 15 ثانیو کې به جواب راکړي. آماده دا ما او دا دومره خاندو خبرې کوي داسې ناسې بیا دا ټول خلک وایي دا دوه شیشه کې دی ډېر معصوم دی داسې مه کوه کنه. متونی؟ ولی جان در کل آرام است زیاد بسیار آرام است. خب شما زیاد میفهمید. من میفهم. سعیستی کردم. بسیار آرام. خدا لالای تا پیدا کنه باز بخیر ما زیاد میفهمم. آرام میشی؟ خب آماده؟ اوکی. ستاسو په نظر په ښځینه او سندرغاړو کې د چا آواز ډیر ښه دی؟ په اوسینه و نو د افغانستان په سندرغاړو کې یکیش نام بگی که صدایش بسیار خوبش است. وقتو گیره تو وای زره تو وای 15 ثانیه دی یو ساعت وقت نده. 15 ثانیه که وقت لري؟ فرزانه زنا زور هستن پیش از عروسی باشه یا بعد از عروسی. بله ها بله پک داره د ځان په اړه چې د بد نیوکه چې در باندې شوي کومه یوه وه؟ فیسبوک کې نظرونه کله چې فارسي ډېر لیکم پښتو ډېرې نیوکې کېږي او که پښتو لیکم فارسي نه کېږي. قسم په خدای موږ اوسه پورې د دې نه ونه وتو بیا چغې به وو چې وطن ولې نه جوړېږي. ښه بیا هم
د دغه الکانو په منځ کې څوک ډیر سمارټ دی یا ښایسته دی؟ مبارز، محمد نبی، آریان خان. یو نوم واخلي څوک ډیر سمارټ دی؟ ځکه ته ورزشکار یې که نه؟ نو سمارټ ټول نه یو ټول نه، داسې نه کېږي، سیاست نه کار. تاسو ټول ما سره جنګ اچوئ. داسې موږ اراده فرزانه در سره تا سره څوک جنګ کړي داسې به دله برابر کړي چې یاد به ساتي. بیټ میټ بیا خو غورځولی. دغه سوال غیر ملګري مې دي دواړه. نه یو مقبول خیر مقبول کی است؟ خیر کله چې مقبول است یکیش بگو. نه خب ما نمید خبر نمیگی؟ نه یاد خود زود دلتا خبر بر نمیگی؟ هستم. چه هستی؟ راست میگه خودت استاد به خاطر خودش استاد مبارز است به او خاطر خود مقبول. برنامه را دیده بودی؟ بله. خب سعیست سعیده بله بختره په ژوند کې دې داسې اشتباهګانې کړې چې اوس هم پې خفه یې؟ ځان په اړه مې شاید اگزیکټلی خو مغه وایم نو موږ څه وایو د وطن دپاره وطن دپاره خو موږ یعنی بل چاته هم نقص نه دررسولی خو ځان ځان په دپاره اړه یادوم. مې اشتباه کړې چې کنه خفه یم پرې. یس بیخي اشتباه کړی؟ سیده هغه یو اشتباه چې زه پې پوهېږم هغه دا وه چې ما ورته ویلې چې دا پوهېږي چې دومره ډېر دشمنان لري باید ځان سره د پام وکړي. چی میگه؟ نه میگه اولین اشتباهی می نیست نمونه در پولی مرا میگه. نه آلی ناز میکنه ایره میگه ناز کردن. آلی فرزانه ناز میگیره سری ولی ماتکه. یه خو اشتباه کل عمرش هست ولی خب سیده بله پکترم د نجیب افیز صحرا کم حیوان ته پاتې کیږي؟ کم حیوان ته پاتې کیږي؟ غرڅې ته خرگوش. ښه صحیح ده. ښه نو د فرزانه ناز صحرا کم حیوان ته پاتې کیږي؟ پیشکې ته. پیشکې ته. ښه صحیح ده. ښه که چیرې په یو لیفټ کې ته فرزانه او بکتر سیاوش بند پاتې شي څه شی کوئ؟ نه زه ته دا نه فرزانه بکتر سیاوش چی برسی گفت؟ او چرا بند بانه کرد؟ نه خو یک جای در یک لیفت میرین شما یک جای سر خوردین بند شوی نو چه کوي؟ څه خبرې کوي څه کیسې کوي یا خبرې نه کوي یو بل سره؟ نه زه دا خبرې کوم. امروی بکتر نه ایره میگم امروی من گپ نمیزنه امروی بکتر نه سوال از است برم بگو. څه وکړو نه پوهېږم. یو بل سره خبرې کوي ورته وکیل صاحب ګټلې دي دا په پارلیمنټ کې که نه هغه به درته وایي طبیعت دې څنګه دی. فرزانه به پکې دا خبره وکړي چې ولا زما نوې سندره را روانه ده. داسې صحیح ده. ښه زه بیا راځو بلې پوښتنې خوا ته. یوه ورځ د خوبه راپاڅېږې او تا نه نجیبه جوړه شوې ده. اولین کار چی کوي؟ ویښتانش کوم. ویختانش کن؟ میگم مویکنک میکنی خودم. چرا؟ مزاق کردم. تو نجیبه اول اینستاگرام چی؟ فرزانه جواب بده. تو که نجیبه جور شدی خیرات تو خیرات. شیر ما. تو نجیبه جور شدی. هر کس نجیبه جور شده نمیتونه. فهمیدی؟ اوکی. به خاطر کس دیوانه شده نمیتونه. صحیح بله پختنم. او یو ورځ خوب را پاسېږي او سره نغمه جوړه شوې ده. اوهو. سر په دیوال و. راشه کنه سر په دیوال و هم ځکه شکانډي دي کنه په دې وجه باندې. ښه او بیا راته وایي چې درې داسې شیان راته وایي چې د فرزانه ناز په اړه باندې هېڅوک نه دي پوهي نه دي خبر. سفر ډېر کوي. هغه خو والله چې هېڅوک نه دي خبر کنه انسټاګرام هېڅوک نه ګوري سوشل میډیا. غیبت کوي. غیبت کوي. خو موږ ټول کوو له خیره سره. تاسو خبرې کوي. دا درې شیان صحیح ده. دا خو هېڅ به موږ خبر زه خو پوهېږم ما پسې خبرې کوي. دی نو خبره دا ما ته وایي چې ما نن تا پسې خبرې کړي دي. ښه فرزانه جان طرف خودت بیایم صحیح فرزانه جان به هر څه وایي. ښه صحیح ده هېڅ دې ښه گیم پلی نه کوو. اوس دې ته ګوره دې نه یاد دې نه زده کړه. بله ها بدترین یا خرابترین شایعه یعنی گاسپ که به مورد خودت شنیده باشی؟ حادثه چند روز پیش امو صحیح. خب درې شیان سه چیزا که به مورد ولی بر ما بگین که دیگه کس خبر نداره. ولی بسیار زیاد بعدش می از کس دیگه پیشش تعریف کرد. ولی دوست نداره تعریف کس دیگه را بشنوه. ولی زیاد خوش داره کلگی تعریف خودش کنه. یاد بگی. بله ها. خب بله بکترم اگر بین فرزانه ناز و شبانه مهریار رقابت آوازخوانی باشه فرزانه میبره. yes or no؟ no. خب آهنگ قرصک به خاطر ویدیوش مشهور شد. yes or no؟ yes. خب درجه بندی در مقبولی. این درجه بندی در مقبولی میگین مجده جمالزاده شبانه مهریار غزل سادات آرزو نیکبین تهمینه ارسلان. مجده جان جمالزاده. دیگیش شبانه جان.
خب با شبانه جان باز سیم غزل سادات بود. بله ها. غزل جان سادات. سیم و دیگه کی بود؟ آرزو و تهمینه. آرزو تهمینه جان ارسلان و آرزو جان نیک. خب باز اینه میره در آوازخوانی یاری درجه بندی کنین. شبانه جان مهریار. اوکی. تهمینه جان ارسلان. اوکی گود. مجده جان. ببخشین آرزو جان. مجده جان. 4. غزل جان سادات. 5. اوکی گود. خب اوس دا وای چې د دې درې کسانو کې د چا سره دوستی، د یو سره واده او یو بیخي قتل. سو قتل کوي چا سره واده کوي دوستی. منظورتان از واده چی؟ عروسی. کت سه تا دخترا؟ نه نام باید میگیرم. اول سوال بفهمم. صحیح کتی خود رمی سلکت میکنی کتی یکیش عروسی، کتی یکیش دوستی، کتی یکیش بیخی قتل میکنی. من کتی میواشم. خب راشد خان، بکتار سیاوش، شهزاد عادل. بکتار سیاوش عروسی. اوکی. شهزاد عادل قتل. دوستی راشد خان. اوکی صحیح. و انتقاد زیاد میشه. موږ باندې انتقاد ډیر زیات کیږي کنه، ځکه زموږ خلکو دا یو خپل به هیڅ شیم نه زده کنه، نه به د موسیقي خواته تیر شوي، نه به د تحقیق خواته، نه د جرنالیزم خواته، خو چې کینو غټې غټې خبرې به شروع کړي انتقاد به کوي. صحیح ده. نو دا ما پوښتنه دا ده چې بدترین انتقاد که خودت شنیده باشی. سر خودم؟ او خب من هر روز میشنم بدترینش کلش به من بدترین است. انتقاد است. انتقاد نه یکیشه که خندیدم گیری قارم می یگان وقت قارم می بخندی میگه که والا تو از فلانی چرا تقلید میکنی؟ مثلا من خنده میگیره. یک نوع انتقاد است به خاطر که من چرا تقلید کنم؟ اگزکتلی چیزی که خودم هستم ما اونمو هستم. اگر حفیظیت بره صحیح حفیظ از دست بتی کدام یک گپ سرش خوش باشه که شکر حفیظی مرا فیلم یک گپ از فراموش کردم. کدام گپ کدام گپ؟ پلیز بگو. اون بدیا اون چیزایی که اتفاقای بعد که افتاده که یعنی در ذهنم همیشه چند وقت پیش اونمو رو میگم خدا شکر که یادم رفت. همدې سره اخلو دمه د مینه وروسته راځو بنډال نجیبې سره همداسې روان دی. کنه شراغلاس خبرونه بنډال نجیبې سره د دواړو جنگ روان دی او زه کوشش کوم چې دا جنگ ونشي تا خبرونه په ځای باندې پاتې نشي. خب فرزان جان اینه میگیم که پیشتر پلیگدی بسیار خوب پلیگدی. چرا ولی به چی خاطری اونمو گیم صحیح پیش نبود؟ علتش چی باشه؟ میترسه از کلگی. از کلگی؟ میترسه والا او را تو گفتم او تو خفه میشه و برنامه است این برنامه هر کس نه و نظر خود هر کس داره. یا چی تو؟ میترسه نمیفهمی صاحب کم زره. بیچاره از اولی بعد از برنامه گتش کن. دا وسونه بیچاره تا کنه که موږ فایټ کوو نو حالت جوړڅونه پکاري. نه دلته خود د سیاست نه کار واغسته. صحیح ده. اوس داسې ده چې اوس تاسو دواړو دپاره یو گیم ده موسیقي به موږ یا سندره پلی کوو بیا به زه درنه پوښتنه کوم. صحیح ده. اول موسیقي واورئ. نو په دې دواړو کې تاسو دواړه یو ټیم هستئ. خب جواب میدیم. هر دویتان هر کسی که فهمید کی بود یا چه رقم؟ او را اگر میشنوی باز من پرسوان میکنم که کی بود یا آهنگ کدامش بود. اولنی میوزیک. ولی دی خاطر گورم اون گورم. بیا تلویزیون خیلی داره خدا. راست گفتی خدا دوست داره با خدا. ولی میگم نه بنا با خدا من میگم. دلم آورا لا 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 هی. میشناسی؟ نه من بسیار میشنم یا هنگامو نمیشناسم. مریم است. از کدام کشور است؟ ایران است. اگزکتلی. راست گفته خدا زیاد دوست داره. ما اینجا برنامه داریم دو دختر مقبول شده دیده تلویزیون میبینه. نه والا میدم دا خبر از ډیر اورم ښه وای ځان در باندې ګران ده. ولی خدا میگم ولی چې سر را پاسیږي عینه کې ګوري واه ولی او هغه عکسونه دی په اینستاګرام کتلی ولی
بله سندره تازه با گیم خراب شیریا گوشال شناختی؟ شناخت شیریا گوشال اگزکتلی سوکوا ده چی ویلی شیریا گوشال نه از این میاله میگه تایید میکنه از این میاله ریرسل میکنه نه فیوچر دیگه آهنگ اوه سموه میشناسن نچه نکن خفاکت میکنه میگه موزی اکتیم هستیم باقیستم چه کنه برام بزن کی است؟ ارزونیک بین آرزونیک آرزونیک بین بابا آرزونیک بین دیگه آهنگ آفرین دیگه آهنگ سنو نگه نی آهنگ بو کدام آهنگ गुलाबी आंखें यस एग्जैक्टली गुलाबी आंखें जो तेरी देखी जो तेरी देखी तो क्या हो गया शराबी दिल हो गया बल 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 म्यूजिक ودي پیجنده سوق ده کرن خان ډیر ښه سندرغاړی ده کرن خان بله वो بله سندره फरजाना मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से आफरीन बले हो माना मी में हम दिल थाम के रोया आहंग शब्द मछली शब्द तस्वीर तेरी आंखों से भिगो नहीं आवाज़ چی ویلو؟ شاروخ خان است شاروخ خان واه شاروخ خان این شاروخ خان ما خبر نداشتیم ما فرزانه که شاروخ خان یا آهنگ خوانده شاروخ خان مواز خان بوده والا ولی جان میگه قهرمان ما میگه ما باید قبول کنیم بله ها نامش در ذهنم است اما به خاطر با کی در ذهن است بر مرد واتساپ واتساپ برای من میکنه باز ما شما در ذهن نویس نشته کنین که نامش در ذهنم است در ذهن فرزانه جان است برین دیگه طرف مطلعش میگی پتھر سے دل کو بنایا صنم دیکھتے نصرت فتح علی خان اگزکتلی آفرین نصرت فتح علی خان نصرت فتح علی خان ها مطلعش چی بود شما میتونی آقا چه وای کنه اول فرزانه یک به آخریش میگه نصرت فتح علی خان بله ها بله ها راست بله ها بله دیگه آهنگ آها اما واسخانه است که خدا بخشه یعنی قرار راشه قرار راشه دیگه آهنگ خدا گواه فیلم مجھے بیمار بنا دے اوی ربا صدای مرا موزیک بند میکنین انجینیر صاحب صدای مرا بوشتواره میترسانین چی میکنین شما دیگه آهنگ بله ها ای پرودیسر که دیگه آهنگ سترگی روخان های ایره باید لپسینگ کنه اثر انجینیر صاحب اثر لپسینگ کن نه پلی کو دوباره چی اگر همه زلبی روخان استا سردار علی ټکر سردار علی ټکر صاحب بله वो بله سردار طاهر شباب حقیقت پاکی شباب هم کار بسیار خوب ما هم اگزکتلی یک آهنگ شما چقدر باشو شد به خدا دیگه آهنگ نمیشنویم خب احمد ظاهر با کس نمیگم تو فرزانه جان آفرین باشه والا با کس نمیگم مگه حتما با کسی میگم من برات میگم
او کسی است به هر چیزی میگه بری باز نشانم میده رازدار نیستی بچی رازدار بسیار اشتباه را گرفتی بیاین دا زمانگا نیخ پروانا ولی جانم استبیرو مایمان استبیرو بیا دیگه استبیرو کجا میبری ما را؟ خانه نمیفهم چی شو چی باز استبیرو ولی جانا دیره مننه فرزاد جان تشکر از بدنت راشم نترس ولی چیز نمیگم هستم اینجا بخیرات ولی چیز بدماش ولی استاد نشی چی میکنی دا زمونږ نیخ پرونه خدای دې چې زمونږ د بندر صاحب د پم ورګزلی ولی جان ستانه هم ډیره مننه خیر اوسې موفق اوسې فرزاد جان په خپل هم په یو ځای به وایو چې افغانستان زنده باد تل دې افغانستان زنده باد